سترګو کې اور شونډو کې اور نظر کې اور ساتي سترګو کې اور شونډو کې اور نظر کې اور ساتي ځکه عاشق د تورې شپې غونته کې تور ساتي مننه او د سرو او سپینو د یاقوتو ریبنونه لري د سرو او سپینو د یاقوتو ریبنونه لري مغرور اوسن باندې بیا ستاسو د خار زندگی کوم رنګ ده ویل ستاسو د خار زندگی کوم رنګ ده ما ویل خاورې په بڼو ګرځو ویل زما د بڼو کوم تاسو وروړئ ویلې زما د بڼو کوم تاسو وروړئ ما ویل زړونه په چړو ګرځو او ویلې پښتون وجود او دومره نری ویلې پښتون وجود او دومره نری ما ویل غمونه په دړو ګرځو مننه د غزل شعرونه دي د صدر صاحب او ستاسو د ټولو په اجازه سترګو کې اور شونډو کې اور نظر کې اور ساتي سترګو کې اور شونډو کې اور نظر کې اور ساتي ځکه عاشق د تورې شپې غونته کې تور ساتي مننه او د سرو او سپینو د یاقوتو ریبنونه لري د سرو او سپینو د یاقوتو ریبنونه لري مغرور اوسن باندې بیا عمر بل خور ساتي سترګو کې اور شونډو کې اور نظر کې اور ساتي سترګو کې اور شونډو کې اور نظر کې اور ساتي ځکه عاشق د تورې شپې غونته کې تور ساتي مننه او د سرو او سپینو د یاقوتو ریبنونه لري د سرو او سپینو د یاقوتو ریبنونه لري مغرور اوسن باندې بیا عمر بل خور ساتي د سرو او سپینو د یاقوتو ریبنونه لري مغرور اوسن باندې بیا عمر بل خور ساتي د احمد شاه ثانی دی راشي اوس ازګرانه نه ده د احمد شاه ثانی دی راشي اوس هیڅ ګرانه نه ده پښتانه ډیر دی بیا به ټول عمر لاور ساتي د احمد شاه ثانی دی راشي اوس هیڅ ګرانه نه ده پښتانه ډیر دی بیا به ټول عمر لاور ساتي او د خزانو د ډک وطن خلق بهر تللی دي د خزانو د ډک وطن خلق بهر تللی دي د ګلو لختو د ګل د لختو غونتې پیغلو باندې کور ساتي د خزانو د ډک وطن خلق بهر تللی دي د ګل د لختو غونتې پیغلو باندې کور ساتي او دا سپید پوشه سیاستمدار د خپل مفاد ملګری دا سپید پوشه سیاستمدار د خپل مفاد ملګری د زنده‌آباد او مرده‌آباد د پاره رور ساتي او د دې دورنګي معاشره په چل هیڅ پوه نه شو د دې دورنګي معاشره په چل هیڅ پوه نه شو او پنکار چاړه او شاعران ځان له شمکور ساتي مننه د دې دورنګي معاشره په چل هیڅ پوه نه شو او پنکار چاړه او شاعران ځان له شمکور ساتي او خدایا یتیم ته د میرې مور بل مخ مور خایا خدایا یتیم ته د میرې مور بل مخ مور خایا پیالې جرندې ساتي پتاغ کې ورشکور ساتي مننه تشکر خدایا یتیم ته د میرې مور بل مخ مور خایا او پیالې جرندې ساتي پتاغ کې برشکور ساتي او پښتنو جوار او غنم پرې خودو په باغ مین شو پښتنو جوار او غنم پرې خودو پښتنو جوار او غنم پرې خودو په باغ مین شو صرف په تاونۍ کې د چوکان د پاره لور ساتي پښتنو جوار او غنم پرې خودو په باغ مین شو صرف په تاونۍ کې د چوکان د پاره لور ساتي او د خپل بې حسه زلپورو دغه خیر را رسي د خپل بې حسه زلپورو دغه خیر را رسي
چې چنارونه پښتانه اوس دغه تور ساتي د خپل بې حسه زلفور او دغه خیر را رسي چې چنارونه پښتانه اوس دغه تور ساتي او اترنګ وهلې لاس په زلفو باندې را کاږي بس اترنګ وهلې لاس په زلفو باندې را کاږي بس لکه ساګر مې د چپو په خمار سور ساتي